نو نن نه یو کول پیلې چې مو کله اول ویډیو جوړه کړه نو تقریبا 2 میاشتو راسې مو صرف ایډیټینګ کولو نه را سره کیمرا وه او نه را سره کسیا مایکروفون و او نه ایکسپیرینس خو فاینلی چې کله اول ویډیو جوړه شوه نو یوټیوب کې مو اپلوډ کړله ویت 0 سبسکرایبر اینڈ ویو نو دیز نه مو یوټیوب له جرنی سٹارټ شوله السلام علیکم ملګرو څنګه چې الله جوړ یو خیو برابر یو ان شاء الله ټول بخوای کوم کې غوړې هغه هغه کوم کې غوړې نو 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 کوم نو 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 دیگه کوم خوخیږي نو ملګرو مخور کې دا کیک خواخ شو او یو دا کیک ډیر مزیدار ده دا چیز کیک